گرمی راغللا انتهایی په وجود کې دی گرمایش دی وجود دی بالکل گرم سیزو نه مانی په وجود کې دی چربی دا کولیسټرول له سیوا دی دا غي د وزن خ خوراک نشي کولی بالکل که معمولیم کې گرمایش ته باندې راځي پکې ته سملی د شپې نو وجود بر ډیر لوی تاو کوي خپې برې دا کمبل نه یا د بلستن نه یا دا سملاستې نو گرمای دې ډیره زیاته کیږي دا غي د پاره ته بهترین سیس خیم ستا په کچن کې پروت ته سلور سیز دی راواخلا ځان ته جوړ کا سل روپے خرچه بده پراشی ستا په وجود کې چې څومره گرمایش ته ټول د لپ سل روپے باندې ختمو ما د ټولو نه مخ کې با پودینا راواخلې پودینا چې څومره ځان ته جوړې ته دا غي مطابق راواخلا یو کنډول لا واخلا پودینا را واخلا پودینا په اوبو باندې مکمل پاکه کچ خوري تی مکمل لری شي جوسر را واخلا غ پودینا ورتا ورواچوا چینی را واخلا دو چمچي چینی پکې ورواچوا د هغې نه پس زیره را واخلا ستاسو کورونو کې په کچن کې پرته ده زیره بهترین سیز د معدې دپاره بهترین سیز د قبض دپاره او د خېټې د درد دپاره بهترین عمل دغه کوم ډیر خپل کار کوي خبره بدلته د معدې د گرمایش کو چې ته پکې پودینه سره زیره ورواچې چینی ورواچې د هغې نفس په پکې نیمبو واخلا او یو دوه نیمبو پکې مکمل نچوڼ کا بیا به سلور ګیلاس اوبه راواخلې او په دغه جوسر کې به یې ورواچې او په جوسر باندې به یې مکمل ووخې چې اوبه شي د هغې نه پس به یې راکوس کې او چاڼ به کې چې هغه کومه مالبه کومه زیره ده چې هغه دې ګلا نه خرابوي یعنی مری دې نه خرابوي د هغې نه پس به واره ځان له راواخله او لږه شانتې پکې واچوه د خوند دپاره چې ته ترې خوند واخلې او مزه درله درکیا د هغې نه پسې دروزې په بنیاد باندې یو ټایم چې څه ټایم ورته ته فارغه یې ځان لې په پرچ فریزر کې کېدا خو خشته مزیدار یخېږي به درته او سکه یې ستا په وجود کې چې څومره گرمایش دی ستا په وجود کې چې څومره ګرمي ده ټوله به دغې سره الله سبحانه وتعالی ختمه کړي بهترین سیز دی یو ځلې بیا واوره پودینه راواخله دوه چمچې پکې چینی ورواچوه زیره پکې ورواچوه او د هغې نه پس پکې نیمبو نچوڼ کا د ګرمۍ دشمن ستا په وجود کې چې څومره ګرمي ده څومره ګرمایش دی څومره وجود دې ګرم دی پودینه انتهایي ډېرې غټې فایدې دي د پودینې نور جسمانی بیمارو کې انتهایي ډېر غټ کار کوي خو دلته د وجود د یخوالي خبره کوو چې وجود کې یخوالی په څه راشي نو بهترین سیز دی بهترین شربت ته درخایم ځان ته کور کې جوړ کا او ځان ته پرچ فریزر کې کېدا او ورځو د روزانه په بنیاد ته په خپلم سکا کور کې په وړوم سکا ټول یو شانتی سکی سو نقصان نشته فائدې ډېرې زیاتې دي هم د نن نه دا عمل چالو کا را روانه ګرمي د ګرمایش ته وجود نه باره تکاوت ګرمایش هر سیس ختم شي په ذهن باندې به بوج نی او چې کله دې په ذهن باندې بوج بیا به ته نورې مسالې راشي نو د هم نن نه دا عمل چالو کو که ویډیو درته ښه لګېدلې وي نو لازمي یې ملګرو سره شیر کړئ ستا د یو شعر د وجې نه به چا ته خو پیدا ورسي ډېره زیاته مننه ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ خوشحاله شي آباد راته اوسېږئ د لوی الله په امان